د دوو درې ورځې دی ژوند بیا به فنا وي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو ملګرو مسلمانانو، د تاسو خوږ ورور محمد ابراهیم خیالی وزیر موسی خیل تاسو سره د نیټ په سترګه مخامخ یم. خو ګورئ، لمنځونه او درسونه کړئ. دا ژوند فنا کوونکې دنیا ده، او هغه دنیا عابد الاباد زندگی چې زمونږ تاسو نه ختمیدونکې زندگی ده، چې هغه مو ښکلی شي. دا دوه ورځې ژوند دی، دا هیڅ کمال نه لري. دا ژوند په هر سړی تیریږي. مونږ تاسو پلارونه نیکونه څه شول، کوم وخت نه د آدم علیه السلام نه بابا آدم علیه السلام نه ونسه دغه سلسله را روانه ده. او الله ته به دغه ملامت وي چې کله به ودرېږي. الله دا وکړو چې د مونږ تاسو عملونه الله درست کړي او په نیکه لار مو روان کړي. مننه ملګرو. د دوو درې ورځې د ژوند بیا به فنا وي. د دوو درې ورځې د ژوند بیا به فنا وي. مینه خوند کړي چې یو بل ته په خندا وي. مینه خوند کړي چې یو بل ته په خندا وي. خپل نصیب ته ښه ویلی نشم یاره، خپل قسمت ته ښه ویلی نشم یاره، دا خو مرګ دی یار لا یاره چې جدا وي. دا خو مرګ دی یار لا یاره چې جدا وي. وینم هر څه فنا کیږي باور وکړه. وینم هر څه فنا کیږي باور وکړه. لیونی دی چې باور یې په بقا وي. لیونی دی چې باور یې په بقا وي. ته په ښکلي شیش محل کې اوده اوسا. ته په ښکلي شیش محل کې اوده اوسا. پروا مکړه په پریکټ دیا شپه زماوي. پروا مکړه په پریکټ دی شپه زماوي. خلق نشی مشوکی راضی کولے. خلق نشی مشوکی راضی کولے. خیالی تانا راضی خپلا دل رباوی. خیالی تانا راضی خپلا مشوکاوی. خلق نشی مشوکی پخلا کولے. و خیالی تا جانان هر وقت پا مسکاوی. و خیالی تا جانان هر وقت پا مسکاوی.